بسم الله الرحمن الرحیم نن سحر چې کم دینو اسچو سے بو بٹاگرام کیسر خان ما ترنگو کو چیرا دا سنڈا سر یو کلے رے علا دادخیل کلے رے او پا آغی کی دو فریقینو چې کم دینو پا یو بلوانی فائرنگ کئی نو دا آغی پا اطلاع باندے مونگا چې کم دے دا سرکل شبقدر ٹو لنپری چې کم دے موبائل مونگا کال کرو زپا خپلا مونگا آغا سپارٹ تا رالو الته کې دا کم دوه فریق چې کم دی صدام فریق او محمد زیب او کریم فریق دا چې کم دی دا فریقین دي د دې په تنازعه ده په ښځه باندې تنازعه ده دی د هغې په کې مخکې مونږ چې کم دی نو گرفتاري کړې ده او تفتیش پکې شوی دی دی په هغې سلسله کې نن د یو بل باندې ډزې شروع کړې وې منگا مکی تو رسیدو دی دوڑو فیرکینو چھ کم دینو اس قسمہ سب پر لوٹس پہ کرو ورتم خل کو اعلانو نو اکڑو چھ ڈزے بند کئے دی اگر ڈزے نہ بند ولی او بیا الٹا پا پولیس باندیم دی فائرنگ شروع کو پا آگے کی منگا چھ کم دینو زمون پا مداحلت باندے اللہ بادشاہ چھ کم دینو راہگیر زنانہ معشومان آگی تم خیر کو او منگا دا سب تختی دلی دی او سو چکم پس پارٹ پاندی منگ نی ولی دی اگا ستاسو پا دی شیشہ باندی ولار لی دا دینا منگ چکم دے دا تالاشین او دا دی دا کبزینا منگا دا اسلحہ ری کور کردی دا مختلف بور چی پا دے که سلور کلاشن کوپی دا ری پرتی ری او دو پا که چکم دے نو دا بارابور ڈبل بیرل والا دی دا غشان مار پورک تے پا که دو پکې مارک پور ټو پکې دي پنځه پکې چې کم دی نو تماچی دي او دغه شان په سګونو کارتوس دي دا مونږ ردی نه چې کم دی د قبضې نه او د تالاشو نه مونږ چې کم دی دا په مکه باندې مونږ نیولی دي ستاسو په شیشه باندې دواړه فریقه ولاړ دي او مزید چې کم دی نو په دې کې په پولیس باندې هم دی فائرنګ کړی دی الله بادشاه پولیس هم بچ کړی دی د هیچا جانی او نقصانی او زه چې کم افسران او کم ټیم مونږ سره ناست دی نو زه دی اپریشیټ کوم ما جناب ڈی پی او سے تم دا ٹول حالات واقعات پر نوٹس کرا وستو یو ڈیر خ کار پولیس کرے رے خلق ہم دا چکم دے نو ڈیر خ اپریشیٹ کئی او ٹول خلق خوشحال رے او دا فریق مونگ نیولے رے کم چی تخریدی لی دا اگی دا گرفتار دا پار کوشش جاری رے